وای کلی ته زما کله وطن می ډیر یادېږي وای ژوندون په ختم شي قرضې کله ختمېږي او کلی ته زما وای کلی ته زما کله وطن می ډیر یادېږي وای ژوندون په ختم شي قرضې کله ختمېږي کلی ته زما وای په بل وطن اوسې غم سیر د مجبورۍ نه وای غریب وای زړه دې را لتور کو زندګۍ نه رنگ می شو تورا شونډې می وچې د ګرمۍ نه وای د ژوند وختونه می غمونو کې تیریږي او کلی ته زما وای کلی ته زما کله وطن می ډیر یادېږي وای ژوندون په ختم شي قرضې کله ختمېږي کلی ته زما وای عمر شو تیرا یا د سعودي عرب په مزدورو کې نصیب می نشته د خپل کلی پس پر لوکي نه يم ملګرو سر اکثر په خوشالو کې زکا می اوخ کې د چشمه نورا بهيږي کلی ته زما وای کلی ته زما کله وطن می ډیر یادېږي وای ژوندون په ختم شي قرضې کله ختمېږي او کلی ته زما او ټیکټ می کړې زما د تلو می اراده دا ګرانو ملګرو کینسل کړې می ویزه دا او په خپل الله می او دا مضبوطه عقیده دا رزق الله ورکوي خلق دوکه کیږي کلی ته زما وای کلی ته زما کله وطن می ډیر یادېږي ژوندون په ختم شي قرضې کله ختمېږي کلی ته زما زما په ډیر زړه خوشحالېږي هو حبیب ننګیال ماته ولیکه شعرونه های های د خلکو ژوند یې په زندان کړو په اور پسې شه سعودي عرب دریالونه های های شونډې وچې رنگ یې تور دی هو درنو کارونو یې تڼاکې کړه لاسونه های های تمام ورځ ستړې ستومانه سخت گرمی کی در ملو کار کبھی نظر زار خاون دور کا غاری بکڑی ہو گران مورا پلار میں درات لو رزش ماری نہ ہائی ہائی زک شیر نانن خواگ دی ہو ددی البم نن باچا خان و ایالی دینا های های دماج کندی نصیب و نادانا پکارا چای کی دی گلو ناش وقت و نازار زار یو دا ارباب سخت خبری ہو بل دا یارانو جدائی میں جڑ بینا مات دعاك ومرجاني هو ستاسو دفارة بزان سختي تيرا وما هاي هاي دهيري دلورانا نيهو
ګران وطن د زړه کور کې د ساتما هاي هاي اوخ کې سیلاب می په مخ راشي هو چیرې په یاد مخو زو شي کلی غرونه هاي هاي هغه د خوږ وطن نورک شي هو ننګاله څوک چې غریب یې ګیر خړې وینا هاي هاي تل درملو درن کارونا په غر موخړم آرام می نوي شو ګيري تر می مشکوخړم حبيب ننګاله بس د نور ستړې مزدور وکړم ضرورت د دنیا نه پورا کیږي او کلی ته زما وای کلی ته زما کله وطن می ډیر یادېږي ژوندون به ختم شي قرضې کله ختمېږي او کلی ته زما ډیرو قدرمندو او خوږو مینوالو اوریدونکو د دې مسافرۍ زمزمې سپیشل پیشکش او فرمایش کړی دی باچا خان کلام دی د شاعر حبیب ننګیال په اواز د جمیل فانی د نظم نمبر دی 1736 د هوم سټوډیو پروډکشن سوات لخوا وړاندې کیږي د رابطې نمبر یاد لرئ 0346 94 14 کلی ته زما وای کلی ته زما کله وطن می ډیر یادېږي وای ژوندون به ختم شي قرضې کله ختمېږي او کلی ته زما وای کلی ته زما کله وطن می ډیر یادېږي وای ژوندون به ختم شي قرضې کله ختمېږي کلی ته زما وی په بل وطن اوسې غم ډیر د مجبورۍ نه وی غریب بل در کوم څه چې جړا زی وی مور بلاری تاسو هم د شي هغه کړې سي چې هم بچی مې هم د مور بلار مې ا دې مال وی ټوب کې شوک یو میسج را لېږي معلومات یې کوم کله وی خنجر او کله وی دوشه نو پیغام چې سمې شکړي ا کتا سچا بد کړی نو مور نه ته پوسو کې چې تا غلای کړی او ته دي به دا شوی هغه سکارو لرو ورو ما خو چا شکر الحمدلله د اوسه په عزت ته کوتي نه دی چې ولي او نه د چا به عزت کړی که ستاد اخیری نو دا شی ما سم کوه مې ربانی وکا کمن چې خنزیر او د اوسه بی غیرته د دې څه مطلب دی چې دا ته لیکي ما ته کمنټ وکي د بغیرت بچیا کته ځان ته د سړی بچی وې خو لګ را مخ کې شبیا به ته پته ولګي مینوالو دې کمنټو کې په یوټیوب کې ما ته کوي تاسو کته شي لګي وګورئ زه خو تاسو خدمت کوم لګې ما دا ویډیو د لکوم بازار ته خیم ا دې د پاسه ما ته وي خنجر او د اوسو بغیرت کمنټ کې دا لیکي خو دا اندازه د سیده چې دا د یو نه نه دی پیدا د د چرته مور پنځه شپږ ځای غلا کړي د ځکه چې نه مکرامه دی او دا هغه تخم نه پیدا دی نو الله دې ته هدایت وکړي زه به څه وکړم خو بچو داسې خبره ده چې بېغیرته که ماته ویلو کېدی شي ستا پلار وي اشک په ما کې که بېغیرته ماته وی یا د اوس کېدی شي ستا نیکه وي یا ته په خپله وي ماته دا مه وایه عملي که زه د مسافرو او زه خپل کوټونکو غلام یم خدمتګار یم دا ویډیو لکوم دا غي مطلب خدا نشته ته ماته لیکي چې بې غیرت ها د بې غیرت بچیا کته ځان ته د پښتون بچی وې او مور دې د مخ کې نه رودلی نو مې رواني وکړه ماته مخامخ شه په کمن کې دې چې پته نه لګي خو به هم زه به کوشش کوم معلومات او ستا تا نه به زه دې ته پوښتم چې ولې اخیر دې ویډیو کوم او ته بې غیرت او دوسه انو مینوالو زما جلا تاسو ته کوم باندې مګنای او تاسو کمن کې ولي کوي دې بغیرته بچی تا چې ولي اخر دا وره او ګرانو مینوالو
ویرم بدیزی ختمو ما مازی گره دی د جمیش پدا د جمی ورځ نظر اعظم او دغه دوا حوالا والا من د تویلی او من د مازی گر و شو خلق و جماعت پسر کوسی دی علی او زیب کلی تا من من دغه شیکو منوانه منوانه و غیره سبره لستاف کنه دا خدمت دا تیم ویستا دا سره لیکل چینه دا ما دا یوټیوب چینل دی دا سبسکرایب کئ دی که را سره ملګری شئ دا لایک کوئ چې زما ویډیو خوښیږي په اسانۍ به درځي لایک او یا شیر او یا سبسکرایب باندې ستاسو خرچه نه راځي زموږ به حوصله افزایي وشي او تاسو ته ویډیو په اسانه درځي نو څنګه چې په فیسبوک کې موږ سره ملګرتیا غواړئ نو داسې یوټیوب کې مو کوئ بل اهمه خبره دا کومه چې ما ته تقریبا 600 کسانو ریکوست کړي دي ما سره په ایډی کې ځای نشته چې زه یې واړم نو مهرباني وکړئ یا پانی کوئ یا زما واټساپ نمبر په دې باندې دا 0326 واټساپ نمبر چې کوم په کې ښکاري 0333 هغه بل مې زوی سره سبق وایي هغه موبایل هغه سره ایډي هم په کې هغه سره دا ایډي او دا هغه چې کوم دی نو ما سره خیر په دې کې راشئ ما سره ملګرتیا هغه خبرې کول غواړي تپوس کوئ په دې کې کوئ بلکې د واټساپ ګروپونه مې دي هغه ګروپونو ته راشئ هغې کې خپل خبرې کوئ زبان د تر کې میلاویږم یوټیوب ما سبسکرایب کوي چینل جوړوم پیج جوړوم انشاءالله نت لږ کمزورې دی د هغې د وجې رانه پاتې دی نو هغه پیج کې به تاسو ته بیا هغې کې مې چارانه بند کړی دی واورې به نو مهرباني وکړئ دا ځینې سپي مو افسرات شوي دا څوک کورې کولی شئ کورې کوي ځکه چې زه خو ستاسو بې تنخوا نوکر یم تړلی چرګ یم دا دې راغلی ما تاسو ته نیم ګنده وښودو مسافر به ما مسافري کړې ده ما ته پته لګي مسافرو بیړه خوشحالیږي د وطن نه بار خلکو بیړه خوشحالیږي نو ما د دې دغم ستاسو خدمت کوم زه یم چې ستاسو وروڼه وګټم دا نه ویم چې تاسو خفه کړم الله م خاد آباد لرئ لایک کوئ کمنټ راته ضرور کوئ مشوره راکوئ په خوږه لهجه راکوئ چې هغه کار د کوم دا واورې ځینې سړی د کبر نه وکه دغه لهجه باندې دغه لیکي کمنټ لیکي نو زه م خفه کیږم وړه لرم مومند ایجنسی مې منډی خوشی دنیا کې بس فلدا حتم را کده غنیم بس په زما نن ته دا ګیاګان کې چې ته بلی درې کنه نو ګیاګان کومه خو دې چا خپل سينو مردم نن دې ول چې زما سينه مونږ په پټی کې هر وخت غیاله غنو لراځي نن چا په ټوله غو زم زم چې زنه نوی زم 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 ته پالدا کوم زم ته پالدا کوم زم ته پالدا کوم نو خپل اجر تا کلی ته کړه وسته را ته دی ورو څه خبر یو ته ودی د پلانر په ترا علی ماما چې ته څه خبر اس پینا بنیرا بل چاہیے روغ لاکھ لیوانا نہ سونے کے لیے ونی جی لیوانی داخل نہ
نه دا خلنه خبري نه دا واده دا خلنه خبري ما كنت شان لك قصيدة غني قوم ومين لا لا خلنا كذا كذا نمشي رودي بنتي أنا كرودي بنتي يلا فتما بعد فيضان وقت يلا يلا زهد مال بنيرة جنب فتلك تدري ابو بابا.